لازم تاسو خبره کوي د وبو حواله سره چې موږ خلکو ته سجس کو چې وبو زیات سکي نو زمونږ په لابات څنګه تاسو وایي چې زمونږ د ایریا موږ د سٹون ایریا هم سٹون بیلډ دی سٹون بیلډ هم تاسو ورته ویل چې خو بیا زمونږ د ایریا کې چې کوم د وبو حواله سره کوم وایو کنه نو تحقیقي له هغه سره زمونږ د دې خطه کې د وبو هم ټیک نه دی بالکل صحیح دی نو بیا آیا ک انسان یو وبو سکي خو هغه مضر وبو دی چې خبره نو هغه به څومره نقصان رسېږي وبو خو چې کوم د موږ نارمل یو کس ته وایي چې لکه کم سٹون زغه کې جوړیږي یا هسټري وي فیملی هسټري وي لکه رور کې یا والد صاحب کې یا دی لکه په ریسک باندې وي نو هغه ته موږ وایو چې آلموسټ تقریبا تا ته ګیلاس او بس کا او فلټر فلټریشن هو نن سبا اویلیبل دی هر ځای کې فلټر لګیږي هغه کې لکه مطلب آیوس کولی شي بل هغه سره نور چې کم هغه د خوراکونو کې لکه احتیاط کوي لکه داسې یوریک اسید سٹونز چې موږ ورته وایو هغه لکه زیات تر د وښې نه جوړیږي دا به وښه شو یا دا چې موږ یې نه ورته وایو خلک زموږ خلک خو دا وښ او د دې ډېر شوقین هم دي د هغې نه سره دا جوړیږي بیا داسې وي چې موږ یو مریض ته ووایو چې دا مه کوه بالکل سټاپ کړي په بند بند ځان باندې نه دیم داسې نه دی چې لکه یو شی نه دی دی بالکل منع وکړي ځکه چې نور بدن دپاره خو ما ضروري وي خو هغې ته بره موږ ورته چې په هفته کې یو دوه پیرې لکه داسې خوړلی شي که نه دا اته دانې چې کوم وښې تیکې وي که نه هغه خوړلی یا سره غوښه چې کوم تاسو ته لکه مخامخ ووینئ چې هغه سره لګي هغه غوښې کې لږ احتیاط کوئ او نور اوبه چې کوم وي هغه لکه داسې سچ ډېر غنه دی چې مطلب موږ وایو چې ډېرې زیاتې خرابې دي که نه نور اته ګیلاس اوبه لکه خیر